الله بنده ما منون کې د هغه ما د خورې نه پیدا ما بچي زدا وای ما ز سمر قیمتي ما او بیا هم د زخي ما بیا هم د زخي او بیا هم د زخي ما بیا هم د زخي شاند جبرائیل منم ضرور د اسرائیل منم شمیلا د اسرافیل منم قابیل منم قابیل منم لخ کردا بابیل منم درهم رهم رهم دسوالی ما نہ کہوں ستم ز پچانا